مانيكا كنا دا سوا وازونا وقت واسه دا لكان مانيكا دا بلاك باوازي مانيكا دا موك باوازي مانيكا دا نيكا باوازي مانيكا واي غلي شي نا ستيك بتا ما له ما دي كذا بس تا ستيك ما تو ما دارا تو ويا ولا دا بوس پتا ولي گيگي سيدا على كو بليز كاين دبل تيب خا شيخا بابا طلب شير كو راشد ايشي د سبنا سرا گيم دي ما يو سيكند كي ورا ورا سشابا Please guys double tap syrup just only double tap baba ta mo ay tol ta ve dalkan mani kada sapna na please double tap ta sanga chalwa ko mashwara de ukla ka ho de nakla so ta pata mai so ta pata mai ma ja da bosin bus ke whatsapp number ravali gi us pani ta ma ta ma mani mulash ai hai ai hai lage chitam pe intezari او ګره نو ته وای چې لکه دا نیکه او بابا او دا مور په تا خبر کما او نو دک خبره ده خیر زمانه لګه غټه ای خو بخنه واره خزر شخص خسته خسته شیونه وای خو دا جنا شیونه بنه وای ګره گیم در نه غټه منو کولی وشه چې وینه بیلم خطه وی چې یعنی گیمو بیلم بیا بوای ما او ګره چې خپه شو ګره اله کانو پام کوي ټول ډبل ټیپ او کیسه پنن پایشا باندې چې کم دی خکلی شیګنه وای مخکلی مزاقونه کوم تاسو به وګورئ نن څنګه شاعری درته وکم خوشاله خوشاله نه زه ټول زما زړه خو بالکل داسې دی چې چاودلې چاودلې زه ورته سره خوشاله نه کنه چاودلې چاودلې پریک د کنه اف کوپل دا خبره وي په زړه باندې حسیم سوګې سوګې مغه پریک د کنه او کنه ولې او د کیسې د ولې شاو کې خو دی پلیز گائز ایک سو اٹھارہ کسان نہ سی ڈبل ٹیپ خورا تو گئی کنا زہ شروع کوئی نشتا می پلا سکی بنگڑی در سر زما اے سفنا نشتا می پلا سکی بنگڑی در سر زما اے مات می دی پخکو پیشی ازغی در سر زما قسم می دی پخدے خودے راستی در سر زما ہیت سوچ وربانی نکوم بیخی در سر زما آئے ہائے کتو ہوں یو وڑو کے گن دکھارو کا میر سے فاوزی والی علا کا سلور مل گری سلور گلان کتو ہوں یو وڑو کے گن دکھارو کا میر سے دکھام دازادہ انارا پجھارو کا میر سے آئے ہائے فاوزی کلائی فرازی گا شخ ہاں چا سرزی چا سرزی تا سر حالے ارمان با خود کشی ہو کی مکہ بلتون غږ به په ما وشي فوی نو ما چې ستا د بیلتون غږ به په ما وشي فوی نو ما چې تش به په ژړا شم مړ به نه شم وعلیکم السلام ډی جمعه کوم آی های ډېر ښه کسان ما ته وایي وي دا الګ دی که جینۍ زه تاسو ته نه وایم چې دا الګ دی که جینۍ خو دا هم وایي چې زه مین یم اوس پته نه لګي کور ته ورک شوی بل فاش شوی دی شم نتا نه خو کورم رګ دې کنا نه نه نو ما نه خو کو نه دی ولک دا سی دا چې ستا مسترګې خو خې دې دروغ را ورشته درته بس هم خو سترګې مې له خو نستا سترګې خو زمانه هم خسته دي نه سو وخت کې د شکار وکنه چې ما بل کزان جوړه ولا سی لګ لګ کنه لکه ګیرو بیت به مې خرول غټ وختان مستعد دي هم نو هغه وخت کې ما بسترګې جوړولې اسنو اورز د پاکستان نه راتلم یو زه تر اتم زه درته نه خایو نو پنجاس کې را د کرونا وا نو جاس کې را سره وکاس نه زه د څخه ته پورته را ته کتل وای نو زه په دې سره کنفیوز مو جاس پاسې دوه کې خیال کړه چې جاس پاسې نو ډیر ځل سره په ویرا کې وی کنه نو ما ورته ویل ما به دې سړی ته بار بار کتل او دا سړی اوس ما تریانو چې دا جنې دو کدا الګ دې چې کله جاس دې کډو مډو نه خو شو کنه او دې موټر وې ته شو را پاسې دې سړی ته مې کاکا ما ته کنفیوز دې ته چې دا الګ دې جنې دو کومه الګ او کنه نو بس دا سی وا الا که خیره که څوک څه چلو کوي کنه نو کانو نه دا خبره مریم خبره کنه ټوله پښو خولې کنه الا کانو څه ډبل ټیپ کوي
ايوه مي بالو اف استكثر علاماتك كانت تبان شيء سوا كتش ده مع اخوك زي موديتر كم لك شانتي مرخور موديتر كا خا عايشة اوس چې کله مثال دا جی پیسې غواړي دا هغې انداز باندې خبرې وکړه، د مور په انداز خبرې وکړه، ځکه پنشمنت دی. نه نه اوس د څه شي اواز وکړم د بابا کعبې ابي بابا دواړه بچوړې د خدای خاطر وکړه سپنا بچوړې تا خو بیخي ځان شرمولې بس که د خدای خاطر وکړه نورې دا قصې پرېږده بچوړې مینه او مینه پرېږده بچوړې لیونۍ دي کړو بچوړې وای پلاک دی لیونۍ شو ستا د لاسه په دې ټیک ټاک کې بل کار دی نشته دی اندا مینه دی امي بته ما پلار دی لاندې ناشته کنه دا را تو وای ناس دی او یو کو وای وای د پلاک باندې وای او نه هغه بده شي کې اوس پلار ته راځم مار خور پلار دی او دغه ته بده شي کې اگر زر کو زیا مار خور و چھوڑ یا د خدای خاطر وکا تا خو من په شرم نو و شرم و لو غا لورم پټیک تا کې ګرځه او ته په خپلم ګرځي ور څو اني مې ګرځي زما غټم ګي راولو زما پلار واره ها وره بل پنیشمنت کې برابر نه بیا نور دا او مور چې غا ته غوسه شي کنه مور په کومنداس کې بوي مور په کومنداس کې بوي صبر وکه کنه نو مړي لک صبر خو وکه کنه خبر پنیشمنت کې بوي بل پنیشمنت کې دا دوا وازونه مې ته وکړ کنه اه الا کان زک شي چوز برات د مور په انداس کې غوسه کوي اوکه الکان ما سو خواشم شو پښتو کې 55 کسان دي قسم دې سو کته ټول تش ډبل ټاکم نه کوي دلته 1600 کسان دي او زګ زګ ډبل ټیپ چو کې گیم بو غټم اه شه ما سي دې وکړي نو سه پوري دوه نیم زګه او سو فاین ما سه سو ما ته سو ټیپټینګ نه کوي کنه وړي خپل आवाज په وکړه خپل आवाज نه کوي کنه نه پنیشمنت کې ما ته یې کنه چې ما څه کول بس کوم بکنه صحیح ده تاسو گیم وګټئ کنه زه په دې پنیشمنت کوم خپل आवाज به مو کې مشکل نه نه ځه نو سره تا ونه وی نو بل یو نان سیر شول وی ته وی پنیشمنت وکړه کنه او یې چې چلو کوم اٹ از وان سپته لګي پنیشمنت کې د څه دا خبره مراشي هغه ما ته هغه ما ته خدای دې کار کوي دا ویل ولې پنیشمنت مستانه واوري نو سپته لګي چې پنیشمنت کې دا مراشي سپته لګي اسې نظامونه نوي شي وي دي او څه نوي نوي نظامونه راو ته کدرې کسانو ګلان ولې کنه خدای خاطر وکړي دوه کسانو ګلونه پرې کوي کنه ویدش ول ټول دې په سوچ کې چولې دي زنان دنګ ها اوکې نه مړ یار اے دوه ک شنور ګلانې ابا چھوڑو د خدای خاطر وکې والی ما په تاسو پین سر شرما وې زانه ما شي په چھوڑو از غږ دنګ منه نه لکه منه نه ډبل کو صبر وسو کوي ها اګي سالا ثانك يو ټول نه منه نه کوم صبر ها اوس ډبل شو زه په دې چل نه پېګم محمد زم په نه کوي ګم اوس لکه چې ډبل نه زم نه دی ډبل دی دی ډبل دی لکه نو پام کوي لکه ډبل نه شه ډبل دی څوک نشتا څوک نشتا چې د مریم خبره لې ویل نه ولا ما دا چا کو نه ټول پښو وشتل او سپنا وشتل لکه نو زه شي پام کوي او کنه لې چیکن پاتې شو مله خیر دې کنه اور بچې دې ثانک یو سو مچ داسه کیږي داسه وشو ثانک یو سو مچ ثانک یو سو مچ الکان سکور مکی کی ډیر مننه ثانک یو سو مچ یار ثانک یو سو مچ ارمان ثانک یو سو مچ بندل اف تھنگز الکان تاسو ته په ته ویلې چې سړې دی او کز خزه د خو تاسو گیم وګټي ارمان هزار بار د طلب یو دې ته مال دونه کړه را کو فالو میکلي ډیر مننه یار ثانک یو سو مچ ناټو ورکیو اکو لانتو والا پیشو لگا مزا کے میں نے اکو لانتو تینکی زلا مخ کے کئی کنا دو سو چورن میں کسان ناسی پلیز گئی ڈبل ٹیپ جسٹ اونلی ڈبل ٹیپ اکو لانتو والا پیشو اگا اسی خستا ہو یا سفنا مریم نے اسی کے اگا بینا والا والا تا اکو لانتو والا پیشو اشتلا نا بیازو وقت آوائی میں ماغا پیشو اچکم ڈانگس کے بھی کو نخوزا بھی
وكان يشتاني انا وزيدانا ده وكان او كان ده سي خد تاو راتاو شي بدك امريكي ده شي مخو زيوري على كان عايشة سكور محكي كي جي كانا وبي دوايا جي وبي دوايا على كانو بليز كنا بيت كندر سلام تو آل وعليكم السلام وعليكم السلام لك تشجيم زبي لما اي ما كوي ورتمنا غترمان مني سفنا نجيم وغتما ولي زلب ميشي غتي خزينة بميشو غتما